غواړی چې د نړۍ په سطحه ډیزاینونه زده کړئ، نو حتما دغه ویډیو او هم دغه کورس تر پایه درسره تعقیب کړئ. سلامونه ملګرو، هیله لرم چې روغ او جوړ به وای. د الپ کورس دغه ویډیو ته هم درته خرق لاس وایم. په دې ویډیو کې به درته وښایم چې څنګه کولی شو موږ ښکلی او په زړه پورې عکس ډیزاین کړو ترڅو زموږ عکسونه ښه ښکاره شي. دغه یو له مشهورترینو ډیزاینونو څخه ده چې هر څوک دغه ډیزاین نشي کولی طراحي کړي. نو نن به زه دوستانو تاسو ته د دغه عکس ډیزاین وښایم. راځم تاسو ته د اپلیکیشن باندې کلیک کوم. د اپلیکیشن لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړم. بیا په پلس آیکن باندې کلیک کوم. بیا په دې ځای کې دوستانو په دې کالر بیکګراوند باندې کلیک کوم. په دې ځای کې دوستانو اډ پټو باندې کلیک کوم. په دې ځای کې دوستانو بیا دغه تصویر ورته انتخابوم، اډ باندې کلیک کوم. اوس په دې ځای کې دوستانو په دې ځای کې ټیکس ورته لیکم یا لیکل ورته لیکم. مثال په توګه زه سټار ورته لیکم، تاسو چې هر څه ورته لیکئ. د دوی ترمنځ سپیس کموم. اوس راځم دوستانو دغه د عکس څخه لاندې کوم. اوس د عکس باندې کلیک کوم. بیا د بلینډ ته راځم. په بلینډ کې سکرین باندې کلیک کوم. اوس د عکس څخه بیا ډبلیکیټ کوم، کپی اخلم. دغه بیا نرمال ته اړوم. اوس دغه د دې عکس سره ترتیب کوم. د دې عکس رنګ لږ زره کموم ترڅو هغه سخې چې په تورو کې راغلی هغه سخې ختمې کړم. اوکی باندې کلیک کوم. اپاسیټی بیرته اضافه کوم. نو دوستانو تاسو په دې طریقې سره کولی شئ چې ښه او بهترین ډیزاینونه جوړ کړئ. که چیرې دوستانو دغه ویډیو مو درسره خوښه شوې وي، زموږ د سپورټ لپاره دغه لایک او شیر کړئ.